بسم الله الرحمن الرحيم. نن موږ په دانش افغان ټي وي شي تاسو سره خبرې کوو چې انکیوبیټر چیشته یې او څرنګه به جوړه. انکیوبیټر یو داسې مشین ده چې هغه انګې ورته کشیر دی، کته دی چرګې انګې ورته دی، کته دی پتخې انګې دی پتا، او کته دی تنظری انګې دی چې څه شي انګې اجدی. دغه انکیوبیټر داسې کردار ادا کوي لکه څرنګه چې چرګه تنګې کشیر دی او هغې نه بچی پیدا کوي، یا چینزری ده یا بتخه ده. نو داسې انکیوبیټر یو داسې آله ده چې دا ایجاد شوې ده، او دا به څرنګه جوړې راځئ چې وګورو. دغه تر ټولو ناول خو دا یو انکیوبیټر مشین ده چې دا ټمپریچر هم برابر ای، او دا ټمپریچر چې دا به تقریبا 39 سینټی گریډ باندې ساتي. او دغه شیتا یعنی چې دا کوم سیستم برابر ای انکیوبیټر وال، دې نه یو راغلی دا ټمپریچر وال تار چې دا اندر پشې پروتی، دغه سې پشې پروتی. نو دا د اندر سایډ چې کوم ټمپریچر ده دا هغه تاسو ته راوړئ او دلته شو کوي. نو چې کله دلته دوه تارونه چې کوم دي، یو مو سره دا چارجر ده چې دا چارجر اے سی ده، 12 وولټ چارجر ده، او دا مخشه ڈی سی بجلی پیدا کوي. نو دا دوه تارونه ډایرکټ راغلي دي، دغه تر راغلي دي چې په دې شه دا کوم تور تار ده اب رائټ سایډ ته لګې، او په دوم نمبر با دا سور تار لګې. نو دا کنیکټ له دغه سره ده، دا چې کله ته ور واچي نو دغه آن سي، او چې کله آن سي بیا دې تال ته دلته ټمپریچر شروع کوي. نو دوم چې کومه دي دا نور دوه خانه دي، نو دلته به ته دوه تارونه ور ولګې، یو سور او یو بلیک. نو چې کوم بلیک دا اب رائټ سایډ ته سي، او چې کوم ریډ دا اب بیا لیفټ سایډ ته سي. نو دا چې کله ته ولګې نو دې پاره به ته جلا د بجلی یو سوچ به واخلې، او ګاز یو دوه ګزه تار به هم واخلې اب ور واچي. نو چې کله ها د دغه تارونه چې کوم دي، دا یو تار ډایرکټ دغه ریډ سره لګېدلی دا چې کوم لیفټ سایډ ته ده دغه سره لګېدلی دا، او دغه چې کوم دوام تار ده ا ډایرکټ له بلب سره لګېدلی دا. دا موږ یو بلب لګولی دا، د دې بلب نه دوه تارونه راوتلي دي. یو تار چې کوم ده دا له دغ سره کنیکټ لري ډایرکټ لږه جن راغلی ده، او دا منځ چې کوم لګېدلی دا دریم نمبر لاغې طرف نه، دې طرف نه دوم نمبر. نو دا له بلب سره تعلق لري، او دغ سوچ ول چې کوم تار راغلی دا دغه سره راغلی دا، دې دغ سوچ دوم تار چې کوم ده هغه بیا ډایرکټ له بلب سره لګېدلی دا. نو دا چې ته څرنګه بجلی ته واچې نو هغه بلب آن سي، بلب هلته آن کیږي چې کله ته دا دوام سوچ ور واچې. نو ګران عزیزانو، دا سوې د دغه انویټر او د بلب کنیکشن سره دریم نمبر موږ دلته لګوو یو ډی سي بلب، هغه پکې ډی سي فین دا لګېدلی دی ته پر دا کا هوا اندر ولي او کبایر ولي دا څه مطلب نشتا. خو د دغه فین چې کوم دا پکی چې کوم دغه دا کردار دا چې دا چې اندر کومه دې شي انډه پرتی ایو پرتی انګې پرتی نو هغه ته نمی ورکی، د هوا نمی ورکی. نو دا دوه سره تارونه برابرلی د دغه سره به ډایرکټ وتړې دواړه تارونه چې کوم دي دلته دا دوه تارونه ادا دو تارونه با لدغه سره کنیکټ کې ادغه دو تارونه د دښی ول د دغه چارجر ول دو تارونه راغلي دي هغه لدغه سره ډایرکټ دي. تاسو به امید ده چې سر په خلاص وي. نو چې کله دا چارجر ور واچې نو دې سره به ډایرکټ دغه به آن سي، او مثال دا فین به آن سي. راځي چې تاسو ته پریکټیکلی وښایم. چارجر موږ ولګو نو دا چارجر موږ ولګو نو دا کوم انکیوبیټر والا دا مشین دا دا آن سولې دا اوس موږ ته سینټی گریډ شوی 25.6 سینټی گریډ. دا اندر چې کوم د پیټه اندر چې کوم غدا
دا دی ټمپریچر والا الگ نو دا دا سو کئی کچی تا مولا دا ټمپریچر تا دا شیتا مولا سوڑو مولا سونچو دا ٹمپریچر چی دا آدی مولا دی انسان دی جسم چکم ٹمپریچر دا آغا شو کئی نو دا روان دا اوس 34 اشاریہ تا ورسید لئی 35 تا ورسید لئی نو دا سے دین دا ٹمپریچر روان دا دا 35 سمتنگ دی انسان ٹمپریچر اوس روان دا دا دی انکیوبیٹر دی ٹمپریچر علاوہ چتا استما اوشولا دینا بعد مولا درمو ڈی سی فین تا دا ڈی سی فین لگے دلے دا دا ڈی سی فین چ دا دا کا بہار ہوا ولی ٹک دا او کا نن ہوا ولی بیا ہاں ٹک دا زکا چ دا اننا چکو میں دیشے آنڈے پرتی دی اغو تا دے نمیور کئی اور دعا ما خبر دا دا چی کلا ہاں تا بلب بلب نے خبریں کو بلب بل اولے پارا چکلا مورا آن کو نو دا بلب آنس ٹھیک دا بلب آنس ٹمپریچر والا چکو ما آلا دا دا ٹھیک سولا دریا ما چکو مور ڈی سی تا کنیکشن وار کڑے ہو ڈی سی فین چالو دا ہوا باہر تا ولی گرم ہوا باہر را ولی او چکما سڑا ہوا دا اندر ولی گرانا جی جانو دینے لوا چ دا کم فین دا بلب کمپلیٹ سو او فین وہ لگے دے ٹمپریچر والا الاؤ لگے دا دینا بعد بدلتا دیتا پروڑے بوسا واش چکم کر بوس کے پوز ہونے شاہی آب اور تکشے دے اور دیتا با کم سے کم 18-20 پورے انڈے اور تجدہ ہو لے سے دینا زیادہ پر نور تج دے چکل دا اور تکشے دے نو دلتا با یو ووڑ گلاس دا ووڑ گلاس تا دا با نیم تو بور واچے نیم گلاس بکے نو دا با ہاں دا سے دا بلب سرا کشیر دے چکل دے گلاس شے اوبو کمیجی نو دیتا با تنور اوبور اچے چکل اوبور واچے نو دا دے انڈو تا نمیور کے نو دا بلب چی دا گرانا جی جانو آلتا مڑکیزی چی دا چکم مشین دا ٹمپریچر 39.5 تا ورسی جی نو دا بیا آلتا دا بلب چی دا بل غسی بند سی او چکل دا ٹمپریچر 39.5 نا لاندے رہ سی نو دا بلب بیا آٹومیٹکلی خپل بند کیزی نو گرانا جی جانو دا ٹمپریچر چی دا جی سیٹ کولو دا طریقہ دا چی دا بٹن ہوئے دا بٹن نو دا انہیں بغا شوری کی بیپنگ شوری کی نو دا تو سیٹ گئے دا بٹن چی ہوئے دا کما پلوتا دا دے والا دا وال بٹن دے والا نو دے با تا سیٹنگ گئے دے بانے چی کما دا مینس کی جی ٹھیک دا او پا دا مانج بالے بٹنے بانے دا پلس کی جی مول با دا پلس کہو دا با ویو مرا دا تقریباً 39.3 سینٹی گریڈ تا مرا دے دے ٹمپریچر سو چکلا دا دے پیٹے اندر سار چکم دا اندر ٹمپریچر چکم دا 39.3 یا 39.5 ٹمپریچر تا ورسی ری نو دا بلپ چکم دا اٹومیٹکلی مرسی چکلا دا ٹمپریچر 39.3 لاندے رہسی نو دا بلب بیا آٹومیٹیکلی بل سی تو گرانا جی جانو دا دے انکیوبیٹر دے جوڑولو طریقہ دا اور دے آنگے چی کمی دی ایوے چی کمی دی انڈے چی کمی دی آخیے بنے مطا نشان ہو کے نو دا با سہار بیتاڑے پاڑک بیڑے اور ما شام دا گوٹے ما بیتی دے اچھو بکل کمی دی بیا بیورتی دے 21 دن نا واخلا تر 28 دن پورے دا انگے با بدے انکیوبیٹر سے پرتی دا بچی باسی چکل بچی وہ باسی نو بیا پورا جدوے کا دغا انکیوبیٹر سے بچائی نو اگر تا بیا چا مسئلہ نستا زکا چے آغا نمی ورکی گیتا گرمائی ورکی پچھر تا باہر سردی نو اندر دی کا باہر موسم برابری نو دا مطلب چے باہر ہو باسا چا مسئلہ نستا